Assalamu alaikum. Once again welcome to the new class. په خیر راغلی او امید لرم چې روغ جوړ به وئ او تیر شوي ویډیوګانې او درسونه به مو زده کړي وي. یو ځل بیا په دې مهمه او ضروري ویډیو کې یو څه مهمې او ضروري او ورځنۍ استعمالیدونکي جملې در وړاندې کوم. امید لرم چې تاسو به د ویډیو تر پایه راسره پاتې شئ او هغه جملې به زده کړئ او مفید به درته تمامې شي. نو د ویډیو تر پایه راسره پاتې شئ او چینل هم درسره سبسکرایب کړئ. لومړی مهمه او ضروري جمله ده: آیا زه د ولیدم؟ Did you see me? Did you see me? آیا زه دې ولیدم؟ Did you see me? او تاسو کولی شئ چې د جملې په مرسته نوره جملې هم جوړې کړئ. یوازې په دې وروستیو کې کوم مفعولي ضمیر چې دی هغه ورته بدلوئ. لکه مثال Did you see him؟ آیا هغه د ولید؟ Did you see her؟ آیا دو دې ولیده؟ او داسې نورې جملې ورباندې تاسو خپله جوړولی شئ. بله جمله: کور دې چیرته دی؟ Where is your home? Where is your home? کور دې چیرته دی؟ Where is your home? بله جمله: ته تللی شې، یعنې تا ته اجازه ده ته نور تللی شې. انګلیسي کې به څه وایئ؟ You can go. You can go. ته تللی شې یا ته کولی شې چې لاړ شې. You can go. او د دې جملې په مرسته نوره جملې به څنګه جوړوئ؟ یوازې د فاعلي ضمیر په بدلولو سره تاسو کولی شئ چې نوره جملې هم جوړې کړئ. لکه I can go. زه کولی شم چې لاړ شم. He can go. هغه کولی شي چې لاړ شي. او داسې نوره جملې. سار کوم فاعلي ضمیر چې دی هغه ورته بدلوئ، نور به یوه ښایسته او بدله جمله ورڅخه جوړیږي. بله جمله: زه ستا ملګری یم. I'm your friend. I'm your friend. زه ستا ملګری یم. I'm your friend. او په دې باندې به نوره جملې څنګه جوړوئ؟ I'm his friend. زه د ده ملګری یم. I'm their friend. زه د دوی ملګری یم. او داسې نوره جملې هم ورباندې جوړولی شئ. بله جمله: نږدې ملګری دې څوک دی؟ Who is your near friend? Who is your near friend? نږدې ملګری دې څوک دی؟ یعنې له نورو ملګرو څخه دی نږدې او محبوب ملګری څوک دی؟ Who is your near friend? بله جمله ده: موږ ډېر مصروف یو. We are so busy. We are so busy. موږ ډېر مصروف یو. We are so busy. بله جمله ده: زه نشم تللی. I cannot go. I cannot go. زه نشم کولی چې لاړ شم یا زه نشم تللی. I cannot go. بله جمله ده: ولې رانغلې؟ زموږ کره یا زموږ مېلمستیا ته یا بل څه ته ولې رانغلې؟ Why didn't you come? Why didn't you come? ولې رانغلې؟ Why didn't you come? او دا خبره په یاد ولرئ چې دغه ټولې جملې چې زه درته جوړوم او یا تاسو یې بل ځای کې ګورئ، دغه ټولې د ګرامر او د سټرکچر په واسطه جوړیږي. او د دغه ګرامرونو او سټرکچرو په اړه مې ستاسو لپاره ځانګړي او مستقلې ویډیوګانې جوړې کړي دي چې په یوټیوب کې پرتې دي. تاسو کولی شئ چې هغه هلته وګورئ. بله جمله: زه تېره ورځ سخت ناروغ وم. I was so sick yesterday. I was so sick yesterday. زه تېره ورځ سخت ناروغ وم. I was so sick yesterday. ډېره یوه مهمه او ضروري جمله ده. او داسې هم ویلی شئ لکه تاسو بل چاته وایئ چې ته تېره ورځ سخت ناروغ وئ. You were بیا به هلته were استعمالوئ. You were so sick yesterday. ته پرون سخت ناروغ وې.
یا تیره ورځ ته سخت ناروغ وې. بله جمله مونږ بخښنه غواړو. We are sorry. We are sorry. مونږ بخښنه غواړو. We are sorry. آیا ته احمد نه یې؟ Aren't you Ahmed? Aren't you Ahmed? آیا ته احمد نه یې؟ Aren't you Ahmed? حضرت راتیرو دوستانو کوشش کوئ چې په دغه جملو باندې نوره مهمه او ضروري جملې هم تاسو جوړوئ. فقط دغه جملې تاسو د یو سټرکچر په شکل استعمالوئ. نو دغه جملې به مو هم زده کیږي او اضافي پیدا به مو نوره هم کړې وي. مهمه او ضروري جملې چې په دې ویډیو کې مې ستاسو لپاره راټولې کړې وي، امید لرم چې خوښې شوې به مو وي او زده کړې به مو وي. نو ویډیو د نورو دوستانو سره شیر کړئ تر څو هغه هم یو څه ورڅخه زده کړي او ویډیو سره لایک هم کړئ. بیا چې ستاسو حضور ته حاضرېږم د یوې بلې نوي او ضروري ویډیو سره، تر هغې ماته اجازه راکړئ او په دعاګانو کې مې یاد ساتئ. And thank you very much.